بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ په پیراګراف کې فردر کار کوو. آپشنز پاتې دي. انډنټیشن او سپیسینګ موږ ویلو، لکه دا پیراګراف والا ټیب دی او په دې کې موږ دا انډنټس اند سپیسینګ ویلو. نن به لاین اینڈ پیج بریکس وایو. په دې کې کوم آپشن دي، څنګه کار کوي، راځي دي ته دې کې ګوري. زه پیراګراف په دې لانچر بٹن کلیک کوم، دا وینډو راځي. په دې کې پهلنی آپشن دی ګوري لاین اینڈ پیج بریکس کې پیجینیشن دی. په دې کې فرست چیک باکس دی ویډیو یا آرفن کنټرول. ویډیو وای کونډه تا او آرفن یتیم ته وای. دا څنګه کار کوي ګوري. زه د رانډم په ترو په دې ډاکومنت کې څه پیراګراف لیکم، لکه دا پیراګراف ما سره په دې کې دونه ټیکسټ راغلی. اوس ګوري مونږ سره دا ټیکسټ دیږي کې ختميږي، دا لاین دیږي کې دا پیج ختميږي. کله دینه بعد زه نور لیکل سٹارټ کوم، نو ګوري دا لیکل سٹارټ کوم دیږي کې او د دینه بعد پیج ختمي، نو ګوري بل پیج ته بچي دا ټیکسټ. وګوري دیږي کې زه لیکل کوم، دا نور لیکل دیږي کې نه راځي، نو هغه نیکسټ ډاکومنت ته ځي. نیکسټ ډاکومنت ته ځي. خو کچره زه دا چک آن کوم، نو ګوري دا به صرف دا لګ ټیکس دا اس ډي ای صرف دا به دا پاتې شي، دا یو لفظ او نو ټیکس به بره پاتې شي. نو مطلب دا یو لفظ چې دی دا لکه ویډیو شو، کونډه شو، ځان لا پاتې شو، یا آرفن یتیم دی ځان لا پاتې شو. موږ غواړو چې دا ځان نه وي دي سره د کم از کم د دې بره پیراګراف نه یو لاین دی سره راځي. نو دې لپاره ګوري موږ دا چک آن کوو او دا ګوري دا به دا پوره لاین دی سره راکوځي کی نیکسټ لاین ته شي. دا کار کوي. لکه دا یو لفظ ځان لا پاتې شو، کته غواړي چې دا یو لفظ دی نوی ځان لا دې سره دی یو جمله وی دې نه یو لاین دی سره راشي. نو دې لپاره مون ویډیو آرفر کنټرول یوز کوو. د دې نه تاسو دا اوکے کی دا بدل لاین دلته راولي. دې سره دا کیپ وذ نیکسټ هم دا کار کوي. لکه دا لاین دې سره ښکته راولي چې را دې سره به دا یو ځای کار کوي. که زه دا چک آف کوم، دا دوانه اف کوم، اوکے کوم، نو ګوري دا یو لفظ پاتې شو او زه د دې ځای نه دا دوانه چک آن کوم، نو ګوري دې سره به دا لاین لاندې راشي او دا به یو ځای شي. د دې نه علاوه نیکسټ چک باکس ته موږ سره ګوري بیا لیکلي دي کیپ لاینز ټوګیدر. کیپ لاینز ټوګیدر څه کار کوي؟ کیپ لاینز ټوګیدر دا کار کوي لکه فار ایگزامپل زمم چې دا پورا پیراګراف دی نیکسټ پیج ته راشي، دې سره دی یو ځای راشي. صرف دا لاین نه، دا پورا پیراګراف. ګوري دې نه کلیک کړئ، کیپ لاینز ټوګیدر والے چک آن کړئ، دا پورا پیراګراف به نیکسټ لاین ته راولي. دا کیپ لاینز ټوګیدر دی. که چیرې زه دا چک آف کوم، نو به د پیراګراف څه لاین بره وي او چې سال ته نه راځي نو هغه به لاندې راځي. او که چیرې زه دا چک آن کوم، نو دا پورا پیراګراف به نیکسټ لاین ته راشي. بیا نیکسټ چک باکس کې لیکلي دي پیج بریک بیفور. پیج بریک بیفور پیج بریک کوي. لکه زه وایم چې ګورئ زما کرسر د دې پیراګراف په سٹارټ کې دی او زه وایم چې دا دوه پیراګراف د نیکسټ لاین ته راشي. نو چې کوم ځای کې زما کرسر دی د دې نه بعد به دا ټول ټیکسټ نیکسټ لاین ته راشي. ګورئ دا پیج بریک بیفور کوي، اوکے کوي، نو ګورئ او ټول ټیکسټ دوه پیراګراف نیکسټ لاین ته راځي. دې ته وایي پیج بریک بیفور. د دې نه علاوه نیکسټ دی موږ سره سپریس لاین نمبرز. فارمیټینګ ایکسپشن کې سپریس لاین نمبرز دي. سپریس لاین نمبر څه کار کوي؟ لکه ګورئ فار ایگزامپل زه د ټیکسټ لاین نمبرز ورکول غواړم. دا ټول ټیکسټ سلیکټ کوم کنټرول ا سره او دې ځای کې ګورئ ما سره پیج لیاوټ ټیب ته راغلم. پیج لیاوټ ټیب کې تاسو ګورئ دې کې دا لیکلي دي لاین نمبرز. په دې لاین نمبرز بٹن باندې چې زه کلیک کوم، ما سره وګورئ یو وینډو اوپن شي او په دې وینډو کې فرست دی ګورئ نن، مطلب دې لاینز ته لاین نمبر نه ورکول غواړم. زه هم نه دې ټولو ته لاین نمبر ورکول غواړم، نو د دې ځای نه زه کنټینیوس سلیکټ کوم. نو ګورئ د هر یو لاین ته به لاین نمبر راشي. ګورئ موږ سره ټوټل په دې ډاکومنټ کې 34 لاینز دي. اوس ګورئ هر یو لاین ته لاین نمبرز ملاو شو. په دې کې کچېرې زه داسې غواړم چې یو سپیسیفیک پیراګراف دی یا دوه پیراګراف دی، لکه دا پیراګراف ما سلیکټ یا دا نه فار ایگزامپل دا بل پیراګراف ما سلیکټ کوم چې دې پیراګراف له لاین نمبرز نه ورکول غواړم، نو هغه پیراګراف به تاسو سلیکټ کړئ، هوم ټیب ته راشئ او دې ځای کې وګورئ تاسو د دې لیکلي سپریس لاین نمبر. چیرې دې پیراګراف ته لاین نمبرز مه ورکوئ، چې کام کوي اوکے کوي، نو ګورئ دا غینه به لاین نمبرز ختم شي. که زه غواړم چې نه لاین نمبرز دی وی واپس دی راشي،
دا چیک آف کړئ وګورئ واپس به راشي. دا تاسو پیج لیاوټ ته راشئ د دې ځای نه هم کولی شئ لاین نمبرز کې کلیک کړئ دې کې ګورئ دا لیکلي سپریس فار کرنٹ پیراګراف نو ګورئ دې پیراګراف نه به لاین نمبرز ختم شي واپس یې راولي نو ګورئ کلیک کړئ واپس به هم راشي. که زه نه غواړم چې لاین نمبر دې ټولو سره نه وي نو ګورئ ټولو نه به واپس ختم شي. بیا راځم هوم ټیب ته پیراګراف ته بیا راځم او دې ځای کې آخري چیک باکس دی ډونټ هایفنیټ. هایفنیشن کله یوز کیږي کله چې تاسو سره یو لاین دی دا لاین ختمیږي او د دې لاین په اخره کې یو لوی لفظ راشي لینتي لفظ راشي او هغه دې کې نه ایڈجسټ کیږي نو هغه موږ څه کوو هغه موږ نیکسټ لاین ته پوره لفظ لاړ شي. خو زه غواړم چې نه دې ځای کې که دا لفظ پوره نه راځي منیمم راځي 2 3 4 5 کریکټر راځي نو دې ځای کې د هایفنیشن والا سمبل ولګي او دا لفظ دی باقی دی په نیکسټ لاین باندې کنټینیو شي. نو دغه پروسیجر ته یا دې میتھډالوجي ته هایفنیشن ویلی شي او دی هایفن مطلب د دې ماینس والا سمبل ته په کمپیوټر لینګویج کې هایفن وای او دی میتھډالوجي ته هایفنیشن ویلی شي. لکه ګوري دې کې ما سره ټیکسټ دی او زه د دې دا سایز لویوم نو ګوري د هایفنیشن نشته تاسو د لاین انډینګ یو ګوري هایفنیشن وغیرہ نشته. زه راځم پیج لیاوټ ته او پیج لیاوټ کې دلته یو کمانډ دی هایفنیشن دا کلیک کوم او دې کې لیکلي دی اتوماتیک مطلب اتوماتیکلی هایفنیشن کوا. اوس ګورئ دا چیک ما آن کو دا اتوماتیک والا او دا ټیکسټ سلیکټ دی که زه دا لویوم د لاین پاین کې به ګورئ تبا اتوماتیکلی هایفنیشن راځي. وګورئ باز که تاسو کتل غواړئ نو ګورئ دې کې د دې لاین پاین کې دا لفظ راغلی دی دې کې ګورئ دا هایفنیشن شوی دی دا ټیکسټ سلیکټ کوم نور هم لویوم نو ګورئ تاسو ته دې کې ښکارې شي دې کې ګورئ دا ډاکومنٹ هایفنیټ شوی دی دې نه دا ډاکومنٹ هایفنیټ شوی دی نو دا تاسو د دې نه کولای شئ. دې کې ګورئ دا ګیلری ده زه دا لږ هایلایټ کوم تاسو ته چې تاسو ته ښکاري نو ګورئ زه دا لفظ سلیکټ کوم کوارډینیټ او د دې نه هایلایټ کوم بیا ګورئ د دې لاین انډینګ ته راځم دا لفظ دی او دا زه هایفنیټ کوم بیا د دې لاین انډ ته راځم دا لفظ دی او دا هم زه هایلایټ کوم. اوس ګورئ دا هایفنیټډ دی داسې د دې لاین په انډ کې ګورئ دا لفظ دی دا هایفنیټ شوی دی چې د دې نه هایلایټ کوم په لږ ډیفرنٹ کلرز کې او دا لفظ هم اوس هایفنیشن د دې نه که زه چېرې غواړم دا ما ټول هایلایټ کړ که زه چېرې غواړم چېرې دا د هایفنیشن نه وي نو ګورئ هوم ټیب کې پیراګراف ته رالم او زه ورته یم ډونټ هایفنیټ دا مه هایفنیټ کوه د دې نه چیک آن کړئ اوکې کړئ نو ګوره هغه ټول هایفنیشن ختم شو هغه الفاظ ګورئ نیکسټ لاین ته راغلل. که زه غواړم چېرې هایفنیشن دې کوي نو پیراګراف ته بیا راځم او د دې نه دا چیک آف کوم اوکې کوم نو ګورئ بیا به هایفنیټ شي دا تاسو ګورئ کتلی شي دا لفظ او دا لفظ نو دې ته هایفنیشن ویلی شي. دې نه علاوه پیراګراف ته راځم بیا دې کې فردر د لاست آپشن دی ټیکسټ باکس آپشن دی ټیکسټ ریپینګ دی خو دا به مونږ انشاءالله نیکسټ بیا ټیکسټ باکس سره وایو دې ته ګورئ تاسو راشئ انزرټ ټیب ته او انزرټ کې دا ټیکسټ باکس دی ګورئ یا کمانډ ډیسیبل دی خو چې کله دې نه زه یو ټیکسټ باکس والم او بیا زه هوم ته راځم او پیراګراف ته راځم ګورئ دا آپشن انیبل شو څنګه کار کوي دا به انشاءالله مخکې وایو. نن د پاره دومره کافي ده ډیره مننه د الله په امان.